Hace calzar un poco que yo pudí la madre. Madre, que no está dentro de Yahudí, que la Muhammad Rasulullah hace calzar para sembrar a ver. Muhammad Rasulullah que viene a Chet Nuyorta, no la prende, ni es mal y me aceita, ni me esté a ver que la prende y te está a hacer calzar un poco. Yo bajé que era así, pero yo aquí, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yo seguí de vos y cuándo era. یتیمان لورانی ورسره دی طاقت کی په دې باندې ولګرا ولا نو اساسو په دې باندې کوم ډیر فقیران شته دي مسکینان شته دي هغه دی روزی نسی کوم دې نن نشته دي خلکو دې یتیمان او مال په خور او خیمت کې وي صاحب کتاب ور کې ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا چا چې دې یتیم مال په خور دې په نس کې د جهنم اور واچو کله چې دوی مجبور کېږي د خپل لورانو ته وایي چې لورانو راځي چې د دې هېواد او د دې کلي نه لاړ شو بل ملک ته به لاړ شو هلته به سوال وکړو او د دې خپل نس دپاره به څه په سوال باندې را وړو دا لورانې ورته وي ولې مورې وایي د دې کلي نه ځکه ځم چې په ما باندې نوم د محمد رسول الله ته اولادې دی که زه نن سوال وکړم غیر دین او کافران به وایي چې ته وګوره د محمد رسول الله لمسی هغه سوال ته ناسته ده سوال کوي زین چې بل هیواد ته لاړ شم چې کله بل ملک ته ځي هلته پوښتنه کوي میلمه پاله میلمه دوسته څوک شته دی وایي هغه دوه خلک دي دلته یو یو عالم دی مدرسه لري میلمستون لري خلک ورځي او د هغې سره شپې تېروي او میلمستۍ ورکوي او یو یهودي دی هغه خلکو ته میلمستۍ ورکوي دا وایي چې یهودي خو زما د دین نه دی عالم دین ته ورځم عالم دین په دروازه باندې ودرېدم دروازه به وایي علم دین ورته راوځي خورې څه خبره ده دا ورته فرمایي زه د محمد رسول الله لمسی یم حاجتمن نه یم مسافر یم راغلی یم که ماته شپه راکړي دا ورته وایي ما ته دلیل نسب دې وړاندې کړه سلسله دې نسب دې راته وایي چې ته د محمد رسول الله لمسی څنګه یې هغې ته خو سلسله دې نسب نه وایاده نو تا ته چې سلسله دې نسب نه یاده زه تا ته شپه نشم درکولی زه خپل کار کوم دا مجبوره شو خفه شو غمجنه شو را روانه شو د یهودي په دروازه باندې ودرې ته دروازه یې ټک ټک کړه یهودي ورته رواتو ورته یهودي څنګه ولاړې وایي زه د محمد رسول الله لمسی یم زما دین جدا دی ستا دین جدا دی خو زه داسې خبره شوی یم چې ته میلمه دوست یې خلکو ته میلمه پالنه ورکوي او میلمستیا ورکوي که دا نن شپه ماته راکړي باران ورېږي یخني ده باد دی شمال دی تا یو شپه که نن ماته راکړي ښه ورته وایي چې په دواړو سترګو باندې تا د داسې شخصیت نوم واخېسته چې د هغې په انسان کامل انسانیت باندې ټوله دنیا قایله ده که راځه زما کره راځنلی شم یو کوټه ورته خوشي کوي شپه ورکوي میلمستیا ورکوي یهودي د شپې وګلی خوب ویني په خوب کې قیامت قایم دی قیامت کې خلک منډې وایي چیرته ځئ ودته له حوض کوثر او قوم لاویږي الله دې موږ تاسو ته نصیب حوض کوثر او قوم ته يهودي روان دي ملائکه نه ساري پر يهودي کله محمد رسول الله حوض کوثر ته څنګه روان محمد رسول الله ته دغه نه چې نو ورته دا را کړی دی نه زماني مسیتا نو مسته او کړه را کړی دی چې تاسو کوثر وګورئ په دې وخت کې یهودي ته خوب را پورته کېږي کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله سهر شو هلته مسلمان دغه عالم دین خوب ګوري قیامت قایم دی خلک حوض کوثر ته منډې وایي دا چې کله حوض کوثر ته ورځي محمد رسول الله مخې ته ودرېږي ورته فرمایي چې ای د الله پیغمبره زه ستا یو وارث یم زه ستا یو امت یم ما ته د حوض کوثر اوبه راکړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي که چې ما ته دا نسبت کې چې زه ستا وارث یم ما ته سلسله د نسب ووایه عالم دین حیران و دی ته په خوب کې زه درته اوس څنګه خپل سلسله د نسب ووایم چې راپاڅېده د خوب نه اوبه مسله خو په بل ځای کې ده محمد رسول الله نن ما نه د قیامت په ورځ باندې حوض کوثر اوبه نه راکړي سلسله د نسب را نه غواړي ما خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مسجد د خپلې دروازې نه رخصت کړی ده پوښتنه کوي چې ما یو ښځه رخصت کړې بېګا شپه هغه به چیرته
کوئی دفلاکی یہودی کیا لگا تو منڈا باندر آگے دروازہ لگوئی یہودی چکار رہوا تھا دیدی گریوان دیرا جسی کوئی تلا محمد رسول اللہ مسیح تشپور کے لازم آحب دا چیز شپور کم اگر دا فرمائی چیزا خبل کار نکوا زتر ہاں کوری یہودی ہوں چی ما دا محمد رسول اللہ المسیح تشپن آور کری کلمی چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسیح تشپور کری دا ما یہودیت ختم شو زنن مسلمان ما کلمہ ولی دا ما بگا دا سی خوب لی دلرے کوری ما دا اسلام عزت مندو دا محمد رسول اللہ دا اولادی احترام یوکم اللہ و تا اسلام نصیب کی سو تا مسلمان یو کلمہ ولی دا قرآن منو محمد رسول اللہ منو دین منو شریعت منو موتا تبا ضرور محمد رسول اللہ دا حقی قصور برا نصیب کی اللہ دی ماتا تا سطور تا دا شکیو دا رمضان و دا بیانات و ببرکت مانی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت دا رضا سے حقی قصور بر دا رمضان و مبارک شفاعت و قرآن کریم شفاعت را نصیب کا ما خبری و دیر تیمانو وقتن و تاسو مینا و محبت و تاسو متوجه کی ناستی اللہ رب العالمین دیمو گو تاسو دل غناس کی فتنیا و خیرت کے جنون و صحابونا را نصیب کا آخر کی بیت درود شریف قلو علی اللہ مصولی و علی خیر مجلس دے اور دعاگانی تکیر قبلی کی بیت دعا کو اللہ مصولی اللہ محمد